تاسو روح مفتي فضل الله جنيدي تاسو خدمت کی سره د خپل درون خو ګیست ډاکټر مولانا حکیم ہدایت الله صاحب حاضر یو ډاکټر صاحب ډېر ښه خبره تاسو وکړه د روزي شرائی ته حواله سره چې صرف خواراست کا نه روزه نه ده بلکې د نظر روزه هم ده په 2 نمبر کې تاسو یې لیدل خو نو وګغ حواله سره به څنګه روزه کوي نو غو نه خوراک کوي نس کا کوي نو د غو خبره څنګه مونږه ذکر کا نو د بریک وخت پک راغو نو هغه مونږه سنسه بیان کړي وا بیا به شروعو بیا جی بالکل هغه کې خبره دادہ مفتی صاحب چې لکه د وقت پرېزه اخو دالي نه په کوجه کې باندې په کار خو پر روزه کې خاص کر دا خاص کر الفاظ په دې ځکه استعمالو چې دا یو د سميشټ چې دا په کار کې یو زل راضي الله تعالی دې ټولو ته دروږی خوشاله نصیب کړي امين سم نو د وګونو حواله سره موږ د خبره کوله جناب چې کله یو انسان روجی کوي نو دی به کوشش کوي چې غیبت پانهوري دا د روجی په شرایطو کې دي کچره دی د روجی په دوران کې غیبت اوري نو دا د روجی چیکماده ابی متاسره کیک بلګیم څه بو حقوق العبادم پاملکی حقوق العبادم پاملکی کی اېکرازوږي بیا د جبه کده جبه ذکر پکې مونږوکو د شرایطو کی نو دا نه دا چې زما صرف د مېدی روجه ده د شانتي بیا د وګړو نه پس زمونږ نمبر روان د جبا چې اې کوي هم کلا دوم پلار د دې څه مطلب دی بسته دې په مطلب زموږه د بیور سډیر خپوی کیږي دا خو زموږه د پوښتو یو معمول سره د روټین سره یو متلله نو دغه شانتي موږ سره ځوږي لکه د غوګونو نه بعد په کار دادا چې زماري د جیب مروج شي چې په دغه جیب باندې لکه څنګه چې په غوګونو سره د زی غیبت نورم بالکل هم دغه شان حقوق العبادم دي او دا حقوق العباد غالبا مفتي سپتا صبح په دغه خبره زمانہ زیاته مخصوص کوي چې غیبت کول شي کم دی په دې کې با حقوق العباد په مالک بهشک ولې چې د یو مسلمان روپ بل مسلمان د حق دا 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 بلکل بلکل دی چې د په بابت کې با داسې بده خبره نک نک او د په غیر موجودګی کې خو به بالکل نه بالکل نه نو دغه شانتي چې څنګه دې په دې رګونو باندې غیبت په نوړي نو د غشن د په دې خپلې جبا باندې غیبت نکوي او د غشن د بیا داسې بهوداله فاس بنه استعمالي چې اغا د د روزي په صحت باندې اثر اندشي داسې دا فتنه انگیز گفتگو بنکوي چې اغا بایسته فتنه جوړ شي خو د مکه الله مکه په محلکه په علاقکه اغلا ان اډر سټيويشن امن او امان په خراب شي نديبه کوشش دا کوي زکه چاسم دی خلکو وی چې زموږو جده نو پروجې کې به د پجبو باندې داسې قسم گفتگو نکړي چې د اغېدا وجینا خدای مکا الله مکا دغه इलाکي دغه محلي دغه مسجد دغه کلی دغه الله دیني کې چې دغه محلي لا ان اورډر سټيويشن یعنی امن او امان هغه به متاثر شي او خراب شي او خدای مکا الله مکا ا فت نتی جوړ نشي علاقہ محلہ کې انسان دې حمها ژوندۍ تیري غرزي را غرزي چم گاوند دې نو هوغو عزت مندو په چم گاون کې د گاونډي حقوق کې دارا غلي دي چاغه ته تکلیف نه ورکه تکلیف اکیب سه به ګاونډی ته تکلیف کوم کومو سیزونو رسی چې ګران کتونکو هغه ووري او د ګران کتونکو د هغه اذیت ورکونکو سیزونو نه ځان اوساتي روزي میشته د دې سره مروږه باندې اثر پر روزي د روزي برکات انوارات ختميږي يرېږي کومه وګورو نو دا احساس هر سړی تشته کوم انسان چې د درد احساس لري نو غالباً چې د تبه د دې احساس می چې زماده غوڼډي ته زماده څه پکم عمل باندې یا زماده څه پکم اکټ باندې دته zarar رسی او هغه دته بایسته تکلیف جوړي نو زوخه بدو ما زبربر زکر اعظم چې په یو جاینټ فیملی کې اوسېغو په دا سې ګنجان علاقې کې اوسېغو که اوس دروځي میښتہ یا عام روزی دي او یو انسان راغه یو سړی راغی کورته د شپې د لاس بجې دي يا وب بجې ده دو بجې دي نو دا تم د شکم د په موټر سایکل راغو په موټر کې راغو يا داسې بل ګاډي کې راغې نو دل اولنا ول خدا په کار ندي چې د پارن باندې ګوت کې دي ځکه چې ته صرف خپل کور وال را پاسې خپل کور وال ته غونډه د علاقې ځان سره په دې هارن باندې سره را پاسې بایسته چې څه مرقصد ده خو خبره ده ده چې ډیر اکوش گاډه بند کی گاډه دی اني خود عمر قدرې کار دی او کی چې خپل کور والته دې دی ناکینګ او کی یا دې بیل بجو کی زبیا دې خبر لره اعظم زګا جستاس صرف او صرف د خپل کور سره غرض دې نو ته کوشش وکا ته مهرباني وکا مخلوق خدا تا بایس د تکلیف مو جوړې کا ترا khúcاش راش الله جل جلاله د خپل مخلوق ته تکلیف چسوک ور کوي الله په خفقيږي ډیر په ناراضه کیږي ځکه چې دا حقوق العباد دی ګر ذول دی الله پاک هیڅ زبتا تکلیف حقوق معاف الله تعالی به خپل حقوق معاف معاف الله هو کچریتا زما د یو بند حقو پاملکونو دغه معافي نشته ا کیم څه و تینه چې تاسو دا خبره وکړه چې په گاډی کې راغلی گاډې م بندوا او بیل بجهو کا جی پونګانو باندې دروازه او ټکوا جی دا سیمه حالم مونږ ګورو خو په خلص نه وایو زړم دن نه درد کوي او زړو خرو چې ر شپي دولسه یو بجهدا سارچ څوک دفترونو ته کار لزی اغا کوشش کی چې زما ستر غپټ شي جی او چم گاون کې بیٹوکو کې ځوانان زلمیناستي لړو کوي داس انرجه سټډي کوي داس انرجه سټلاوت د قران کوي نو آیایي چې خپل بیټک کوي ناستي او شور شرابۍ اغه आवाज تا کو تر ازي تا کوټي تر ازي نه دم تکلیف کوي را موfti سبدا سټاپیک او مخې وړلو د لړو حواله سره تاسو یو خبرو کا زمادي نوځوانان او تا دا یو درخست چې تاسو به کوشش وکاي چې اکثر مو په دې سوسايټي کې ګورو چې الکان الکان را ټول شي الک روجا او رشدا روجې چې کوم دنه لړو بوكونو د ورځ بمتیره شي دا, دا, دا وخت پم پاش نو روجې کې ګوره بالکل دا لړوګاني شي کومې دا په تحقیقه دی یو قران شریفونه راوالې قران تلاوت وکاي دا ډیره برکتونه واله میاشته او د ځوانه عبادت کې د اسلامي پروګرام دی او سکرین باندې لگے ده لری اغه تا کې نه یوګو رضدا کړو اغه تا کې نه او دا اکثر تاسو چې د کوم خبره وکړي واقع شي دا خاص کر زمګه په د میډل کلاس فیملیز کې دا شید زیات عام دي چې الګان الګان راټول شي ا غونډي وتا لغپل د هیڅ د تنفس ته خاطر نغغ نشي کولی نشي کوله هغه ته پته ده کله دا یو جنریشن د خدیما ک بدلې حزمی وملک نو دوی بج په بیٹو کې لډوګانی لګولي او هغه چې سوري دغه شانتي میوزیک مخ په لاودلی مخ په تیز اواز سره لګولي دا اسم نو سنس ته دا امر بایسې تکلیف ته ګورېږي کموږ نور مملکو ته وګورو نو دا غوی په د رکی همم په قوانینو کې د یو جرم او او دا دا دی او د موږ الله او دغه رسول چې کوم دی د دغه شينه سخت مننه کوي دا نن څورلس کله مخکې نبی علی سلام چې گاونډي حقوقي په موږ باندې لازم ګرځولې دي نو کوشش وکړه د نو جوانان ته زما د درخواست چې تاسو هر عمل چې کوي د خپل حد پوره محدود ساتي بل گاونډي بل رور په لږ کور کې به بيماري ماشوم وي یو سړی به د کار نسته د استړی راغلی اوبه آرام کوول غواړي او تاسو چې تا تا کوم دی اغوي تا ریټینګ کریټ کئ او بایس د تکلیف اوږرځي نو هغه په خوله غاګ نه کین نو پړه کې خوازار کئ هغه ته خو zarar رسی کنه داغه حقوق خو ته پامالې کړه نو د دینه مفتيسب کوشش کول پکار دي نو موږ په دې شرایطو کې جی شرایط له برابر شو زکه زما په انورده پښمنی پروگرام نه خبره به دي کله برابر دي او کله بلند دي زکه به خي طرف دي کله رابطه تاور اتاو بس دې شرایط اووالي سره دا, پل... دیر آه دیر آه دا یو زميوارې په ماوانی چې ما دې څه ده ډېر د لاکه مؤدبانه یو درخواسته مونږ سره د ناد شریف وخت شوي دی ان شاء الله ناد شریف وورو عین مستفی شو ګرانو کتونکو او ريدونکو حکیم سیب خبرو خوان را پریخي او خوان دي را پریخو الله تعالی دې دوی په عمر کې برکت توا چې خو غو عزت مند او نائ شریف موږ